They read about this Surah Al-Kahf. Surah Al-Kahf. Dulas rukugari di yosallas ayatunari. Makki de. Mushaf ki tertib atlasam de. Nazidu pe itibar sara nahash pe tere. Yokam awiya. Mashaur nume Al-Kahf de. Surah Al-Kahf. زکه جدی که داغ غار و قاعده چه اگر زوانم پکی پرشی و غار تا الکهف ویلکی دیتا سورت اصحاب الکهف هم ویلکی آغا سورت چه داغ غار والا قصه پکی دا او دیتا سورت الحائله هم ویلکی الحائله ویلی انها تحول بین قارئها و بین النار ذکر چی قاری دا دی صورت او دی جہنم پا منز کی دا صورت پڑ دکی دی صورت فضائلو کیو دارے خب صحیح حدیث کے راگل دی صحیح مسلم کشتی بنور کتابونو کی چی دی لس آیتون سوکیات کی اللہ رب العزت پر دجال دے فتنی رسائتی او یہ صورت کی دیس رازی امام حاکم و نور راولے چی سوک دا صورت دا جمعی پر زول ولی نو دا دگی جمعی نوال دا بلی جمعی پر با اللہ دلے او خاص نور و رنہ ورکی او دیر زمان خلق دیر خلق ندی خبر سو گور جمعی پر چی جمعاتونو تننوزی او وقتی لار چی دا گوی تزویم جنمازونی چی با اگو پراتری در ٹریلو لندی نیسی یا پا بوٹو کی نیسی یا پا باغونو کی او خود دیر نخبری کونچی تا جمعات تا وقتی ورننوزی بید عربو جمعاتون دا بنگار باوری لکه دا مچه چی بنگی دیدنیم دی تلاوت تسر آگا سورہ کام اچی ختم کی بیا بسی زان لبال تلاوت نو زمانگا خوابول وقتی نیسی زمان خود تر وگو میں خودے جب آخر ہے کہ وہ ڈز ہو منڈ بیا واپس ڈز ہے رہا منڈ کہ بیا ڈوڑی غم دی یہ مسئلہ کو سمجھنے دیکھے ہاں وہ انہوں تلاوت کونہ اوکا کون بیا دینے نہیں خبر چی سورہ کاف ویل پکائے دے بنائے سورہ یسین بہوئی ماری دینے بفلے دے سورہ رحمان بہوئی لیکن سورہ کاف و ما تو کچھا ویلی نہیں خبر نیسی نو دام دے دی با فضائلو کی رازی قط مقصد دری سورت چی سوچ پا کیوں کی کنا دا فتنو سر با سنگ جون تیرے سنگ گزار با کی امتحانون چی راشی دی زکو اس امتحانون دی سورت کے دیر زیونو کی امتحانون ذکر شید فتنی خوب دیر سورتونو کی رازی کنا مسلمان با پا فتنو کی سکی یہ دی غٹ مقصد دا موضوعات تا سورت دا اللہ دا کتاب پا بارکی پا کی خبر شوی دا دا دنیا حقیقت دا اصحاب کاف واقعہ قصہ دا موسیٰ و دا خضر علیہ السلام قصہ دا ذو القرنین دا قیامت تذکرہ دا ابلیس تذکرہ دا دو باغونو والا قصہ او دا جنتیانو انجام دا جہنمیانو انجام ناشنا ناشنا صورت تے واللہ او سڑے چی بکلی گئے کہنا سڑے ہوئی چی الوستے میں او الوستے میں سخون سڑی لور کی خصوصاً زیم دا دی صورت معنی احتمام پا دیڑیر پا کار دے چی منگے دا جمعی پوروز الولو نو چی کر اے منگ الولو چی منگ پو ہوئیو منگ سو آئیو او زمان یو بیان دے دا صحاب کهف واقعا دیر وہ مخ کی مادا کا بیان کرا اگر بیان بوری مادا صحاب کهف دا واقعا پورا تفصیل سے ذکر کرے سنگا کلا ولی سمرا دا ٹولی خبری علتی ذکر شید دی قسم درسونو کی دگا تفصیلات ناممکین تھی
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تو صفتنا ده كمال خاص الله لرد يا غزات نازل کرده ده پا بندخ بالكتاب سورة بني اسرائيل پا سختم شو لك پا زور اوه خير وقل الحمد لله اوه چه تو صفتنا كمال الله لرد دلت شروع شو باقي اسرائيل الحمد لله وی گورا نازل کرده پا بنده خپل رسول اسلام تا بنده ہوگی و دا شفقت تا دا اللہ چی اگر تا بنده ہوگی الکتاب کتاب قرآن مراد ده ولم یجعل له عواجا و نیده گرز و لیده لرئیس که کوگواله پا دی قرآن که کوگواله نیشتی دیگه طول نیغ خبری دی مضبوطی رشتینی قیما مضبوط کتاب ده لینذر بأسا شدیدا دا دی دا پارا چی یر ورکی دا عذاب سختنا ملدونو دا طرف داغا نده دا قرآن اللہ دیر را لگلی دا چی خلق ویری دا سخت عذابنا ویوبشر المؤمنین او زیر ورکی مؤمنانو تا الذین یعملون صالحات اگا کسان چی عملون کینیک ان لهم اجر حسنا چی بیشک دوی لرا اجر خیست دے ما کثین فیه ابدا اسی کے باپ آگی کیا ہمیشہ بس کی جنت تذکر کم جکی شئی دا عجر خیست دا کرے بارک اللہ فیک وینذر الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا او یرور کیا گا کسانو تا چوینی ولد اللہ بچے ما لهم به من علم نشتیاغوی لرپا دی خبر سا علم یعنی دا خبر دا کوئی بے دلیل دا سا علم و سر پا دی نشتی وَلَا لِآبَائِهِ مَوْنَا دَ پلارانو دا کوئی سران نی دا پلارانو سر پا دی علم شتی طول دا سی بے دلیل سلسل را روارا کبرت کلمتن تخرجو من نفواہیم دیرلو یا خبر دا چی روزی دا خلو دا کوئی نا وڑن دا کنا ولی دیر اگٹھا دا دا اللہ سر تعلق ساتھی ای یقولون الا کذیبا نوی دوی مگر دروگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با دا مشرکانو دا خبری وریدی دا اللہ پا بارکی و دا قرآن پا بارکی دیر با غم جنکی دو چی دا خلق کولی نمانی دا حق اللہ توی فلعلک باقی نفسک علی آثارهم بس کی دیشی چی حلاک تنفس قل پا دوی پسی اِلَّمْ يُؤْمِنُوا كَيْمَانَ رَوْلِ دُوِي بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفَا پَ دِي خَبَرَ دَ وَجِدَ غَمْنَا یعنی کہ دوی پَ دِي خَبَرَ پَ دِي قرآن الحدیث مراد دلتا قرآن باس خلق منتوی چیتا سوات اہل الحدیث وائی نو قرآن نمانے نو الحدیث قرآن تموی او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبرو تموی دا بدلیل لگی نو کچر تا اللہ وی پا دی قرآن ایمان نروڑی تو پا دکم دلہ سزان مڑکی چک پلا خبر کوا بس دا دنیا دا اللہ وی دا دنیا دا دی دنیا دوی دوکا کڑی و دا یوسو رزی جون دے بیا برازی اللہ خوال اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا یقیناً من گرزولی یقیناً من گرزولی دی آگا سا چی بزمک کی دی ڈول دا دی دول دے دی ازمکی اللہ پی دا ازمکو دا دنیای پی خیستہ کردی دا لینبلوہم دی دا پارے چی امتحانو کو پا دوی ایوہم احسن عملا چی کم یو دا دوی نا خیستہ عمل والا دے ما دلتا فائدہ ذکر کردو دا قشان مخ کی سو چی دیر عمل نرے پکار خیستہ عمل پکار دے وَإِنَّا لَجَائِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا او یقیناً منگر زون کیو آغا سا چی پا دی باندی دی میدان خویا پس باندی دی پس مکا باندی یعنی دا طول چیزی دا سری فنا کی دو ولدی کل من علیها فان یو صفا میدان با پاتی
خداو دو شیخ سیب قیمتی بیان چې تاسو واردلو چې د جمعې په ورځ د سورتی کاف تلاوت او د دجال د فتنې نه د بچو لپاره ډېر قیمتي بیان و. تاسو هم قیمتي بیاناتو لپاره تاسو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله.